کراما كاتبين بيجني جيبو نجينا تا بيجني نرا نجينا كراما كاتبين نجي تا بيجني دا ادب پرختي چي بوغو چي ناتي يو پي چڑے بري كراما كاتبين درج سو يسو مغفر سو زين كده نرا نجي دا ولي زين كنا سير شو يدرن رات للا الأسرة دير شو يدي كرام من كاتبين سشي دهنا را دا جي دو پرشتی دي دو پرشتی دي آو دا سو ڈیوٹی دا دا سم لاستا جي کم پرشتی پا سم ہوگا بارنا غا سم لیکل کئی مطلب دو انسان ہو غلط اولتا سیٹا جي کم غلط غلط مطلب انسان سا غلط کار کئی سا غلط باس کنو آغا لیکی آو جي كرام من كاتبين دا پرختی دی دا لیکل کئی کتا خامل کئی کبت کئی یا ز کنزل کوم یا ز ناروا وام یا ز چغلی وام چغلی کوم ناغا دا دی لیکی ادا با بیا اللہ تا پیش کی گی چه دیرور دیرور ددا دا کارو نکڑی ددا دا مند تردی اولی دی ددا دا قتل کڑی دی ددا دا اوری دل کڑی دی ناغا اغیبا بیا موسرا اللہ تعالی حساب کئی سیدہ کرامن کاتبین دا پرختی دی سیدہ او دا زمونگ استاسو عملو نلی کے اصن حسین پی جنی نرہ دا سوکو آو جی پی جنم دا سوکو نرہ صحابو کا پیغمبران اس دے کے غلطی کم آو جی اصن حسین آو جی دا سوکو نرہ آو زین کی من نرا دی حسن حسین تسوائی نرا حسن حسین سوکو نسیو دو حضر محمد صلی اللہ علیہ وسلم زمونگ دو خوک پیغمبر نسیو کنا خجی زمونگ دو خوک پیغمبر نسیو حسن حسین لدائی مور سوکو موری دو حسن حسین مور سوکو حسن حسین سوم زين كي مدرا جدا يرشوي درا دور هذا بطر جي هو مس سلام دسيري او جا زمون د خوك پیغمبر نو سيدي نو پلار سو کو د چا پلار سو د حسن حسين تا ز پدي نه کوم چې ز تارا غير کم يا تا ز غلط کم دا ما ته پته دا ډيرو نه ورځي ول مال بیا بل صحیح جي دينا بډير خلق ز تکړه حسن حسین زمونگ دا خوک پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا لور بی بی پاتمہ دا غی زامن دا سی دا کنر ہو رہے دا پلار دا پتشتے نا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ماشاءاللہ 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 محمد مصطفی سب سے آخری نبی احمد مجتبی سب سے آخری نبی رور ٹک ٹاک کے جی آ سو رو ہو جو ٹک ٹاک کے یره جی یو کال بکی یو کال بکی گی یو کال لی ٹک ٹاکو که یو کال پایده را تنه رو خواه سا پایده در کل سپا خبری بکو پایده خوشی ایس نیشتی و نقصان دیر دی سو نقصان در کل تیم خرابول لی لکه موز و دست سڑی نپاتی شی نور بس اسی پزول کار دی لکه ٹک ٹاک سو چال ورکی نا پلی پیسی و تیم اسی بس لکه پزول خرابول لی کنا آو جی یو کال ٹک ٹاک لور او جی سما د خوک پیغمبر حضرت محمد صلی الله علیه و علیه وسلم هغه خو مونږ ته ډیر خبرې پری خو دي حدیثونه هم دي دا سی یو ټکه یو الپاس تا ته یاد دي چې زمونږ پیغمبر هغه مونږ ته ویلی یو ستا زین کی یرا دا سی زین دغه من خاص ناراضی ها اسم د تلکه نه دی یاد جی دا تبلیغ والا چې مطلب راځي نو خدغه وای کنه زمون خو پیغمبر سویلی دین مونږ ته دین سخی زمون په طریقو لکه پیغمبر علی سلام وای زمون په طریقو چاري گئی او سنت دا کوي دا ما غلط م کوي صحیح کوي وښه دا زما ینګ جنریشن قسم په خدای ز په خپل ځوانانو ډیر زیات خپه کیږي قسم په خدای ز د دې خاطر راوته ما چې زما دې ځوانانو ته بیا ماته بیا دې معاشري ته یو خیر راورسی قسم دې په دغه مقصد اړم يم نیٹ ویلی شی جال تا زه همیشه لهم دغه خبره کوم نیٹ دا جال لی مونږ به کې راګیر کړیو مونږ خود دین بیا د خپل معاشره مونږ بوزغلی یو
چې ته ټیک ټاک کې دارو ټیک ټاک کوي دارو ټیک ټاک کوي زم ټیک ټاک کوم انو لکه دین له بسوک منډه وي صرف عالمان مفتیان پاغه خو نه کیږي نه جی بالکل نه منګ لنګ پکاره چې موږ سره هم ټیم ورکو زور لا دا سي زمنګ زې جمعهتون ته زمنګ محلو ته راځي دا تبلیغیان دی له زو دې سره کینو پاسونو لکه ډیره بخي تبلیغ والا چې جمعهت تراشي نو چته چاته اعلان کړی چې بای پلان کیا تب مال نن روټی راړي پلان کې بری پلان کې براړي ویلی دي چته نه جی بالکل نه بس هغه خپل راضي والله بس الله الله سیم خپل لګي چې څه خرچي نه خپل کوي او جی بالکل الټه تا باندې چې کم دن هغه اکرام بالکل وراشه موږ سره کی نه کنا لکه مل مانې نو لازم و چلو دا پروګرام بالکل صحیح دی جی ډیر مننه خوشاله او بادوسه قدر مونږ ککله مونږ د خپل خوک پیغمبر زندگی وکړه دا غي جون مونږ سټډی کو بیا به رورولی رورولی بیا به گاونډي دیو بل سره گاونډي توپ هغه به بیا په حق سچي بیا به مسلمانی هغه به په حق سچي بیا مونږ کلمه ویلې دا بیا به مونږ ته دام پته چې بده کې سوپر زیو د دې لاندې به څنګه جون تیرې هو کله مونږ د خوک پیغمبر جون سټډی کو او جون دوکاته نو دا زمونږ استاسو د دنیا او د اخرت کامیابی ده ډیر مننه خوشاله وب سمرا خلق تلی د جهان دی مونږ کا و مومنا اخر تل د دنیا ندی ستان مخ کی سمرا خلق تلی د جهان دی مونږ کا و مومنا اخر محمد مصطفی سب سے آخری نبی احمد مجتبی سب سے آخری نبی